یو څو خبرې د لیکلو دي خو پاڼه نه یې دلته په چا کې انسانیت او اسلام دواړه نه یې لږ صبر ځان پرې مړکه خو چې حلال شي نو بیا داسې نه چې څکلې په ولاړه نه یې ډېره زیاته مننه کوم د دومره ښه پروګرام او واده زلمي ته مبارکي وایم زه خو م د ټولو نه مخکې راوغوښتم والله ګرانه ده خو ځه یو څو شعرونه چې یو په مینه باندې مړ دی چا سره جنګ نه کوي یو په مینه باندې مړ دی چا سره جنگ نه کوي بل خبرې د شراب او د بنګ نه کوي که لږ غیرت څه در پکې نو سر مې والا که بېغیرت یې د لګانو په سر ننګ نه کوي که لږ غیرت څه در پکې نو سر مې والا که بېغیرت یې د لګانو په سر ننګ نه کوي د غرور او تکبر خبرې مه کا ته خاورې د خاورې سره خوند نه کوي نوی نظم درته وایم خو پورې واورئ چې د یو څو ورځو زوروره یې د اسلام نه ناخبره د یو څو ورځو زورور د اسلام نه ناخبره د انسانانو سودا پرې د بس توبه وباسه کله واړه کله زاړه مې وژنې په والله که ترې خبر یم چې په څه مې وژنې بس چغې وهم خو چغې نه اوري جوړې کاڼه مې وژنې په کم کتاب په کم مذهب لکه د اوبو په شان روانې وینې تا دومره سپکې کې د دغه شهیدانو وینې صاحب دا به تر څو بهیږي د انسانانو وینې بد به نه وي که پوښتنه ستا د وینې وکړم بس دې نوره زندګي به پرښتینې وکړم ټولې دنیا ته به یو څو خبرې سپینې وکړم دا نامعلومه پکې څوک دی چې ما تا وژني نه تا پرېږدي نه ما ټوله دنیا وژني بېګۍ مړه که سندرغاړې نن ملا وژني هېڅ نه پوهېږم دا نامعلومه پکې څوک دی چې ما تا وژني نه تا پرېږدي نه ما ټوله دنیا وژني بېګۍ مړه که سندرغاړې نن ملا وژني هېڅ نه پوهېږم چې دا کومه قصه ده ربا هېڅ نه پوهېږم چې دا کومه ډرامه ده ربا چې ورته ګورم زندګي خو عجیبه ده ربا که داسې حال وي د وطن نه مې توبه ده ربا ملک د اسلام دی خو انسانیت پہ په نظر ناراضی ملک د اسلام د خو انسانیت پہ په نظر ناراضی زه بے گناہ قتل کم ولی قانون سے بد عمر ناراضی مطلب دم نہ بارش و خپل سوری میں باور ناراضی ملک د اسلام د خو انسانیت پہ په نظر ناراضی زه بے گناہ قتل کم ولی قانون سے بد عمر ناراضی مطلب دم نہ بارش و خپل سوری میں باور ناراضی کدا سے چغے سوری ور کی بھی زمنگ پکلی دی اختر ناراضی زخو الابن پہ بن تڑلم تد آزاد ناری وے پہ کم اخلد زندہ آباد و مرد آباد ناری وے ستا چې خپله خېټه کوي په اسلام څه کې دوی د شي ته وینه د انسان څه کې په پردو بدو دې دا دنیا ګټلې په ایمان څه کې زه خو لابن په بن تړلې هم ته د آزاد نارې وې په کم خپله د زنده آباد او مرد آباد نارې وې ستا چې خپله خېټه کوي په اسلام څه کې دوی د شي ته وینه د انسان څه کې په پردو بدو دې دا دنیا ګټلې په ایمان څه کې چې تا ته وګورم او ځان ته ګورم ویم چې راپری نه وځي اسمان ته ګورم چا کې نشته چې د هر سړي ایمان ته ګورم نو ګناګارو تر کابې لاړ شي چې کومه لارې در خودلې په هغه لاړ شي پاسې اسینه چې خیرت ته به نقشې لاړ شي ګناګارو تر کابې لاړ شي چې کومه لارې در خودلې په هغه لاړ شي پاسې اسینه چې خیرت ته به نقشې لاړ شي بیا به ارمانو کې چې کاش کمې منې دی او پاگل خبرې بیا به ارمانو کې چې کاش کمې منې دی او پاگل خبرې چې په زړه یې هغه په خوله راولي د شوې بدت نری د چل خبرې ډېر زړه ته مننه